قامت لپاره کومه ذخیره تیار کړی ده؟ بیا ای مسلمانانو د خدای نه وډارسئ. خو په مسلمانو کې ګناه دي چې الله ډارې وټې چې د خدای نه وډارسئ. او بیا یې په دې پوه کوي چې څه کوې زه در باندې خبر یم. دین د امیر المؤمنین نه ده، دین د والی نه ده، دین د قمندان د امنیې نه ده، دین د پیر نه ده، دین د ملا نه ده، دین د الله ده. که موږ ته دغه خلک موجود وي، د دوی د وړاندې ګناه نه کوو، د خپل استاد، د خپل پیر، د خپل پلار، د خپل امیر، د مشر د وړاندې نه کوو، چې هغه کوم خالق ده، چا منی کړی و، د هغه د وړاندې کوو. د خدای پاک نه چیرې پټېدای شو؟ خو نه مو ده پېژندلی. که موږ الله په صحیح معنا پېژندلی وای، چې په هر ځای کې مې ویني، په هره خبر مې اوري، په هر حال کې په ما باندې قدرت لري، او سخت عذابونه دي، ان بطش ربک لشدید، الله نیول ډېر سخت دي. هغه اور د جهنم چې دنیا اور دي، هغه اویایمه حصه ده. که موږ یو وارې په صحیح معنا زړه ته لوېدلی وای، بیا به موږ ګناهونه نه کول. بله ورځ مې یو مجمع کې وویلې، ما له دا مسلمانانو ته زه حیران یم، ولې موږ دې ته انتظار کوو چې یو وارې د امر بالمعروف لرګی راپسې کېږي، او دکانونه دې راباندې بندوي چې اذان وشو لاړ شئ جومات ته، بیا پس دې هغه نه لمونځ کوو. یو وارې به امر بالمعروف والا موږ ته حکم کوي چې ږیره پرېږده، بیا به پس دې هغه نه ږیره پرېږدو. د بلې ګناه نه به مو منې کوي، بیا به یې پرېږدو. دا د بنده بندګانې شو که د الله بندګان؟ د لمانځه حکم امیر المؤمنین کړی که الله کړی؟ دین د چا ده؟ څلور سوه کاله مخکې قرآن نازل ده. په یغه قرآن کې الله ویلي دي چې لمونځ کوه، روژه نیسه، زکات ورکوه، حج کوه، جهاد کوه، علم کوه، تقوا کوه، د خدای نه وویرېږه. او یغه الله منې کړي چې غلا مکه، زنا مکه، قتل مکه، سود مکه، رشوت مخوره، غیبت مکه، دروغ مه ویه. خو یغه الله منې کړي. یغه رسول الله یې ترجماني راته کړې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وی اوفو اللحا وقص الشوارب وخالف المجوس، ګیرې اوږدې کوي، بریتونه لنډ کوي، د مشرکینو نه مخالفت وکوي. دا چې ګیره داسې قبضه کې د قبضې نه کمه لنډول او درخیلو هېڅ فرق نشته. نن په جامعه کې په سلو کې نوي کسان په دغه ګناه لګیا دي که نه دي لګیا؟ ولې د خپل خدای نه غافله یو؟ که وخت امیر راته لرګی راواخلي، بیا د دوی د ډاره پرېږدو؟ نه، راشئ. موږ تاسې دلته د خپل ځان سره د خدای په حکم باندې فیصله د ځان سره وکړو چې نور مې الله توبه ده د تېرو ګناهو نه. خدای پاک، زه به نور کوشش د تا په دین باندې کومه، بیا به نو په دغه اخلاص توبه باندې خدای پاک موږ ته تېر ګناهونه ټول معاف کړي، جنت به بیا راکړي. د زور د لارې نه نه. ای مؤمنینو، هر انسان